السلام علیکم ورانو کتنکو نن به موږ ستاسو وړاندې مکس ویجیټیبل جوړو. مکس ویجیټیبل اسې خو نورو هم ډیرو طریقو سره جوړیږي. موږ ستاسو وړاندې ډېر ساده طریقې سره مکس ویجیټیبل جوړو. نو مکس ویجیټیبل جوړولو لپاره چې کوم سبزیانو ضرورت دی هغه موږ تاسو ته وښایو. دلته موږ یو ګوټه شان ګوبی کټ کړی دی، شملہ مرچ موږ شین او سور دواړه استعمال کړی دي نیم نیم، او دلته موږ راخستی دی بند ګوبی، او دا دی یو څو دانې فرینچ بین، یو څو ټماټر، درې سلو وړ کټ کړي الوګان، گازرا تقریبا دو گازرې، پیاز، او مسالو کې به موږ استعمالوو دنیا پاوډر، سور مرچ پاوډر، کورکمن پاوډر، مالګا یو دو دانې، بے لیف او زیرا او کوکنگ آئل. یو لوښي کې موږ لږ تیل راواغوستل، ګرم شو نو موږ بوتې کې بیلی فواچو، زیرا به واچو ثابت، یو سات پس به موږ دی کې پیاز واچو. پیاز رنگ بدلی زرو نه اول به موږ دی کې نور شیزونه واچو. لږ سات فرای کولو نه پس به موږ دی کې ادرک او اوګه واچو. دا یو څو دانې اوګه ده او یو ټوټا ادرک دی. دا موږ لږ دی کې او ټکول او اوس موږ دی کې الوګان واچو. الوګان لږ سخت وی ټایم زیاته خلی نو په دې وجه بټول نه اول موږ الوګان مکس کوي او لږ سخت لبه پخو چې الوګان یزر نرم شي. یو دو منټه پسو به کې ګوبی او گازرې هم واچو، ځکه چې دا هم لږ ټایم مخلي پخولو د مخکې. دا به مکس کړو یو سات نه به پخو کړو چې نرم شي. بیا به پکې دا نور شیزونه هم واچو. یو دو منټه پسو موږ دې کې ټماټر واچو او ورسره به د فرینچ بینز هم واچو، ګوبی. که تاسو غواړئ نو ټماټر نو پیوري هم جوړولی شئ، یعنی بلینډر کې واچوئ یا فوډ پروسیسر کې لکه پروسس کې مې په کې واچوئ. ټماټر ډېر زیات نرم دي نو په دې وجه موږ بلینډ کړی نه دي. او اوس موږ دې کې دا مسالې واچو، کورکمن پاوډر، سور مرچ پاوډر، زیرا پاوډر، یو دو منټه د پاره باندې باندې اوس موږ سر کېږو چې د ټماټر او دا سبزیانې دم باندې پخ شي. نو یو دو منټه پس سبزی چې کومه ده هوا چې داسې شوه، اوس به موږ دې کې اوبه واچو، ځکه چې بعض سبزیانې چې کومې دي هوا لګي سختې دي او هغې له اوبه پکار دي. مٹر وی نو بیا مٹر هم پکې اخر کې واچوي، ډیپېند کوي تاسو مٹر سخت دي او که نرم دي. نرم وی نو بس بیا اخر کې واچوي. الوګان او نور سبزیانې لږ نرم شو، اوس موږ دې کې تقریبا نیمې کشوغې نه لږ ډېره نرم مسله واچو او ورسره به شملہ مرچ واچو دې کې او یو څو منټه به نور پخو کړو چې دا کومې اوبه دې دي کې دا ختم شي. اوس موږ سبزی مکس کړو. تاسو
چې زمونږ مکس ویج څومره ښکلې ښکاري، په سترګو هم ښایسته ښکاري، او ذائقه تاسو ته معلومه ده چې څومره ښکلې ویده دي. دا تاسو ډوډۍ سره خوړلی شئ، سپین وریجو سره خوړلی شئ. که ستاسو زمونږ دا ویډیو خوښه وي نو بیا دې له یو لایک ورکړئ، او که تر اوسه زمونږ چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ، چې زمونږ هر یو نوې ویډیو نوټیفیکیشن د هر چا نمبر تاسو ته ملاوېږي. او خپل ډېر زیات خیال ساتئ. اللہ کو امان.